بالله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تكون للنجاة وسيلة ولرفع الدرجات كفيلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه وطرق الإيمان قد عفت آثارها وخبت أنوارها ووهنت أركانها وجهل مكانها فشيد صلوات الله عليه وسلامه من معالمها ما عفا وشفى من العليل في تأييد كلمة التوحيد من كان على شفا وأوضح سبيل الهداية لمن أراد أن يسلكها وأظهر كنوز السعادة لمن قصد أن يملكها. أما بعد إلى آخر الكتاب. الله تعالى كذل إحسانه جميل الله تعالى بإشمار نعمته بندر إشمار مبهان लेकिन जो पूर्ण नियमतों की ज़्यादा कीमती नियमत और नियमत का इल्म दी और नियमत ईमान और इस्लाम दी दा ईमान से सभी मजबूती का इल्म से मजबूती जिसमें इल्म ज़्यादा इल्मी और ईमान ज़्यादा कीमत बुनियादी से का इल्म शद और उस निष्ठात के वाला से चिरा जन्नत तक तो पार ला दे सनकल्लाह भी तयकुन इलल जन्नत चिरा इल्म ये मसले के पार सरे उजी तारीख इस दौर के पार भी इल्म शरई नखरे पाक के दगला दे जन्नत लाल भी होती दा बतो दहर अमल दारुमदार का इल्म माहिर है यह अमल की शरीयती ज़ाहिर कीमत की सही मालूम शिकस्त ऐसे नहीं की हर कदम कदम तक अहली यौकार बकार जाए दारुमदार का इल्म माहिर इस वक्त इतनी सी तपस्या आता है अमल की तो अल्लाह ताला फजीलत का इल्म कदीम नसूस की बयान करेगी सराहतन बयान करेगी इशारतन बयान करेगी नक्श नसूस थी कुरानी नसूस थी इरफा अल्लाह शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकतु अल्लाह ताला को जिक्र मत करेगा फरिश्ते और उलुल इल्म के नंबर से अल्लाह ताला वो है وقل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ذات نور بخش نصوص थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ताला दावत वक़ुल रब्बी ज़िदनी रसूल सल्लम ज़ाहिर व रहा शुमरा इल्म लेकिन आखिर बावजूद अल्लाह ताला को किसी सिवाय रब्बी ज़िदनी इल्म शरफ وتصنف القرآن نصوص المعلمين صراحتهم مشاركتهم دورجي الشرف هذا ليش لوي ذكر هذه فضيلة بدي أهمية دويا ومسألة para صحابة الكرام نحن برداشت كره سفرون يكيدي فكذا أهم شيء نه نجا باودا نحن مشقت برداشت كره أبو الفراش مشكات की بس بني كثير بني كاس يروي ذا حضرت أبو الدرداء رضي الله عنه صحابي وجامع المسجد في دمشق ويجب على عصر الناس और तो सरेरा दे
الأنبياء والدرجات إني جئتك من مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم زخرة في عمر الإسلام بخار مرامي أولا لحديث بلغني أنك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث تقول في عمر الإسلام بخار دا محتمل ہے کہ حدیث کی اجمالاً ہونے کی طرح سیدھ لے لیکن اوزی لینی خدای معلومتی چلے اور حدیث بیانی چاہتا تیار خدا خوشان کرے خدای مؤمنین ہوئی آیات حدیث کی مطور لکھا از اجمالی پتہ کلے گئے لیکن تفصیلہ کرو معلوم یا کدے نشدتا حدیث معلوم دبل چاہ واسطے سے لیکن واسطہ اگر لگی بیزات خوری دینا کوچی زما سند عالیه شي مداغا مپاردادون محمد زبرداشت کو لال حلقتی دا علود سند دپارا کل یاسر کی دا علود حدیث دپارا چدو محی تفصیلا ندی علود لیوسی اولی او تاوی صرف داغی دپارا راغلی ما جیب حاجت بل ضرورت نشت صرف داغی دپارا راغلی جنہیت سوائے بھی خدا حضیر دا جبلو دا پارا دی سیل دا پارا دی تفریح دا پارا دی نور سیل تفریح میں مقصد نہیں تھی خدا حدیث ورگو دا پارا اغور تاوی حضرت ابو الدردار رضی اللہ عنہ تاوی سماد رسول اللہ نوری دی ان دا حدیث دی چلا دے بیانے لیکن یہ چبل حدیث دی ارگائی بدی دا پارا ذکر کرلے سارا تسجیل لبل کی اور خوشحالی دی چلا مادا عرب لا داخل آسلی خطا اعتراض نہیں حدیث بول بیان کر لیو تاو دا غرات لو دا غسائی دا مشقت برداشت کولو فضیلت تبایان چتا چپا طلب دی حدیث کی دا مشقت برداشت کی من لین نرالی مددین متعلق زتا سے دا رسول اللہ صلی اللہ حدیث بیان امزان لبل ادا دے چکم راغل لیا خبل بیو تبایان کری یا کی دینی کم دا حدیث چلی بیان اور تقلیل بیان کراغل ہے اماد رسول اللہ صلی اللہ شاہ فرمائے من سلک طریقا یطلب فیہ علما سلک اللہ به طریقا من طرق الجنہ وصلات ولار من اخطاء کی جدید پارکیت کی علم کو علم جدید نو اللہ تعالی بده بلار کی جنت پر بوج دا تو پتہ اللہ تعالی ورکی لذات داخلہ وطلب دے علم کی بلار کی دا حقیقت کی جنت بلار ورکی اور دلی بنیادی خبردار جنت مطلب صحیح اعمال وانے اور دا اعمال اور دا عقائد صحت دا علم نوالوی لیکن دیر کرت جائلان صوفیانی دا بزرگانی لیکن دا سی عجیبہ کارو کہ آغا نی قرآن منی نی حدیث میں فزید دی وانی آغا ہدایت دیا منی فزید آغا منی آغا گمراہ شد اللہش اور دا سلے چھ بدعتی کی دام جدی وجن بدعتی کی چھ پورا پتہ ہوتا ہے نو جنت پتلدہ کو صحیح اعمال و صحیح عقائد و صحیح اخلاق بانی کی گی اور دا صحت تری عقائد صحت اعمال دا کو علم سے حاصلی دا جنت تدفلو اللہ اور بل فجلے کی خدا بیان کچھ وَإِنَّ الْمَلَائِكَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا لِمَنْ طَالِبِ الْعِلْمِ فرشتے لولی دے غطایات و ستایات و علم وڑے دعوی تعظیم و اکرام کنو دی صرف تم خلق سے بطلب دے علم دین کے آوتی دہاغے بتعظیم دے پاردو لگی اخفل فر و تواری ایک دی وردہ چوک بدیم رات اکرام و اعزاز اخلی چوک نے اعانت اخلی و چوک تظاہر بانی محمولے چو واقعی کی دا غشاک من چو عزت من المراش منگو تا کلی غلو منگو تا حالیم غلو منگو تا اپنی سالر غلو فرشتی دا طالب علم چکم طالب علم دین دا آخیر پارا اغد تحقل پر غلو منگو اپنی صاف تحقل جانی غلو اپنی سادر غلو تیار مبارک دا اغد اعزاز قرار دا کارتے اور یا مراد دا دے چی دے دا طالب علم نانت تے تو دا واقعی کبھی سفرون کسی علمہ لگاوی کسی اعداد چکل کل تعلیم چھڑے بد بدراش اس صورت نے جو یہ بطلع کی ناظران اللہ تعالیٰ کو اولاد لا سکے
یا د تعظیم مقصد د بهر تقدیر خدای او فضیلت دې دا بیان کړ او بیا چې تا دا مسلې علم حاصل کړ نو دا هغه عالم دې فضیلت بیان کړل یو پر دې د پاره استغفار والی من فی السماوات و من فی الارض چې سب مخلوقات په اسمانونو په ځمکه کې نو دا ټول د لپاره استغفار والی اصل کې د ټول عالم بقا دې د مدار علم سره دی حدیث کې راځي چې قیامت د هغه وخت پورې نه قایمېږي چې په مخکمه باندې الله الله ویل کېږي او شارحین یې مراد دا ده چې الله تعالی عبادت کوي او عبادت دې علم نه برابر دی چې څو پورې د علم او د علماء او د طلباء د علم بقایي نو عالم باقي ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها قرآن شریف وتاسویر پیغمبر چې راغی خپل مکان ته ویلي چې تاسو په ځمکه کې فساد نه کوئ وروسته د اصلاح نو اصلاح او ایمان د اوخ په سر د ایمان نور او ان بعد اصلاح حاصله مقصد دا چې الله تعالی د دنیا برابرواله د مستي په انزال حقوق انسان رسول سره کړی دا اسباب یې برابر کړی دي نو الله تعالی د دې اصلاح تهیه کړی نو په شرط د هغې وروسته تاسو فساد مخره نو ځمکه کې کوئ ولا تفسدوا او فساد په ځمکه کې دا چې تاسو د هغې نه منئ د انبیا نه منئ د کتابونو باندې ایمان نه راوړئ د آیت مضمون دا دی چې د دنیا اصلاح درستی دا په احکام شرعیو باندې دا په ډېرو بنګلو باندې په ډېرو آبادو باندې په ډېرو دغو باندې نه د دنیا آبادېږي دا په علم سره آبادېږي بھئی ټول دنیا چې آبادېږي بقا د ټول عالم هغه په دې سره راځي د دې وجه دا ضرورت د ټول دنیا علم ته ضرورت دی نو د اسمانونو کې چې مخلوقات دی او په ځمکو کې چې مخلوقات دی دا ټول عالم د دې په دعا او بلکې هغه میان چې په یو کلمات کې هغه ورته دعا کوي ځکه چې هغه دې دونه گزاره نشي کولی او د الله تعالی رحمتونه دا د علم په دنیا باندې دنیا ته نازلېږي نو هغه ورته دعا کوي چې هغه ورته او بل تدا فضیلت بیان کړ چې فضل العالم عالم باندې هدایت فضل القمر ليله البدر دې کتاب عملي دي مليات فضل على الناس او بل تدا بیان کړ دا د انبیاء علیهم السلام رسول پیغمبر چې پاتې شوی دا علم پاتې شوی دا حدیث کې راځي الله سبحانه فرمایي چې نحن معشر الانبیاء لا نورث ومن دا د چا په مال دولت پاتې نشي بعض انبیاء علیهم السلام دې مازاد کې شي لیکن دا هغه مال هغه میراثانو ته میراث نه رسېږي هغه د عامه المؤمنین دغه ترکه وایي د نوایب المسلمین د پاره هغه مستعمله هغه د ورثو حق نه نو د پیغمبر نه چې په میراث کې پاتې کېږي هغه علم پاتې کېږي د دې د نبوت دا کمال علمي دی کمال عملي نه دی وان الانبیاء ورثه الانبیاء وان العلماء ورثه الانبیاء وان العلماء وان الشيخان نبي الشيخان ورثه الانبیاء نه علماء ورثه الانبیاء دا علم دا د نبوت دا کمال علمي دی نبوت کمال علمي دی اگر کا عمل خدا هغه ممکن په اعلی درجه کې لیکن دلته چې انبیاء راغلي صلحاء یا چې کوم عاملان نه راغلي او علما راغلي دا ورثه د انبیاء دي نبوت دا علمي کمال د پیغمبر میراث ملایي دا د پیغمبر ترکه صحیح ته ملایي دا غش مسلمه نه کې ناشته دا شان مستقل فضیلت دی نو دا علم یو قیمتي نعمت په دې نعمتونو کې او دا مسکات کې راغلي دي مستو بیا مخله مراشد چې رسول الله فرمایي چې یو سره طلب د علم په سوزي او په دغه حالت کې مرشي من جاءه الموت وهو يطلب العلم يحيي به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة جنت تک بزی لیکن جنت کیا اعلی درجات د جنت ته بخیر پاک دی دي دا انجام د سپیو درجه د کومو دعوت واحنا دی او د توحید نازلی
نور د هغه چې کوم شغل له هغه د شغل په پیغمبرانو څه شغل دې پیغمبر نه صرف په یو درجه کې کار دی او دا نه چاغو توحید نازلېږي او د توحید لیکن دا هغه مشغله سره دا هغه مشغله علم دی د مشغله علم دی نو کار دی جنت کې درجات داوود ته کې دي چې وبينه وبين النبيين درجة واحدة مشتاق لري ودا الله تعالی په نعمتونو کې د علم په شان کې چې بهترین نعمت د مشتاق قرآني نصوصونه دې نه معلومي او دا حدیث بشمار احادیث دې فضیلت او دغه معلومي تکوینی طریقې سره هم نو ته الله تعالی د اخرت علم لوی شی دی د انسان چې کوم مدرک قوتونه دي لکه سمع دا ادراک مسموعات کوي بصر د ادراک مبصرات کوي قوت شامه د ادراک مسموعات کوي قوت لامسه هغه د ملموسات ادراک کوي قوت ذائقه هغه د مذوقات ادراک کوي دا الله تعالی د حقوق دي دا په دې کې دي ورونو کې دي وکړه کې دا الله تعالی د انسان په اعضاء کې چې شریف جز دي او مدار دي ژوند د انسان سر وی نه دوی باندې پاتې کېږي چې لیکن که سر نه سوال نه پیږي چې ژوند پاتې شي نو دا چې کوم عضو هغه په دې ټول اجزاء کې بنیادی عضو ده په اعتبار د حیات سره او شریف عضو ده الله تعالی دا قوتونه ټول لري چې قوت سامعه الله تعالی سر کې او قوت بصرم الله تعالی سر کې قوت شامعه سر کې قوت ذائقه هم دي کې او اگر چې قوت لامسه په ټول بدن کې لیکن قوت لامسه دا یو غوړي قوت دی څو پورې عمل موږ سره متعلق نه دا ادراک شي کولای کمزور ونه قوت دی او هر د قوت عاقله چې اصل د بنیادی مدرک هغه دی هغه ته الله تعالی د محل ورکړي چې هغه ته شاهي محل ورکړي شي د انسان په اعضاء کې رسول الله فرمایي چې علاقه الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب هغه په دې عضو کې الله تعالی یې خیر چې هغه انقلابي عضو سر لکه څنګه چې شریف ته ټول اعضاء دي دغه قلب دا مدار د ټول اعضاء دي انقلابي عضو دا ټول انتهاء د قلب تاجي قلب دی اوغالي دی اوغالي چې دا کارو کوم هغه کار کې کومه مشن حرکت کوي لسنو مقصد حرکت کوي ستګي او دا ټول الکه یو څه وی راځي چې دا دین دلته کې او ما زما غواړي دا زمانه څه کینی نه لیکن دوی نه غواړي دا نور بدن هم دا هغه کوي ولکه چې بار کلاس ویل نه غواړي الکه بار څه پخو کوي لیکن دا تین دغه راځي لکه څنګه اندامونه دې راځي اغا الله پاک دې عضو پیدا کړی دا تکوینی طریقې سره الله تعالی چې په کوم قوتونه الله تعالی په بدن کې وشي جسماني قوتونه نو هغه الله تعالی قدرتي طریقې سره اوچت پیدا کړي او هغه بنیادی اجزا د انسان د تکوینی طریقې سره هم الله تعالی دا ښکار کوي چې علم بهترین شی دی الله تعالی په نعمت دې میدان ته چې موږ تاسو راوځو دا د علم میدان د انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام لا دا هغه میراث او د انسان د انسانیت دارو مدار انسان مناطق پر انسان شوی حیوانات په ټولو کې شریک دي متقانا دي ادراک الکلیات دي ناطق دي یعنی مدرک دي دا د انسان د هیڅ دارو مدار دی راشي دا لوی شی دی دې میدان ته چې موږ راوځو د الله تعالی دې احسان کوي دا احسان او دا نعمت دغه نعمت ګڼل پکار دي لکه څنګه چې شان لوی هغه شان لوی ګڼل پکار او د هغې مطابق د هغې شکریا ادا کول پکار دي د هغې د آداب رعایت ده پکار
څنګه شی لوی د هغه شان لوی نه د هغه آداب هم دي یا مکن باقی لبانا دوستی یا بناکن خانه بر انداز کی دا اتیان والا سوقیا دوستی مکو او کتای دا کل پرواهی دونی جوڑا که چاہت حقیق جنات مدیشی تو کتیا حکم ساکن جلال دی میدان کی قدم خود اللہ چدن بیاد دی آداب و دی شرائط و رعایت دا پکار اکونشی دا بیاد آغا جاہل نزیاد بیکار ہے دا هغه آداب او رعایت نشي نو دا چې په دې میدان کې قدمي خېره یا د هغه بل شي د بیا زیات ذلیل شي اما ټول غالبا چې یا حدیث فروست د نقاج کړي ويل للجاهل مرة وللعالم 7 مرات جاهل لپاره خرابي او هلاکت یو ځل او د عالم لپاره چې بد عمل هغه لپاره وکړه او دا حدیث منتفم ده ان الشر شرار العلماء فبدترین کی بدترین اغا شرار العلماء دا کم خلق چه علم دا آداب و رعایت نکی دا غیر شرائط ہو یقینا اغا دا غبل نزیاد بیکار چه میدان کسی قدم کی ہو یقینا شیخ علیہ لیکن دا دا آداب و دا شرائط و مراعات بخامخا پکاری ہے بنی چچلوشی عارف المدوانی وشي داسر الخليل المدواني راشي تراو جاهل ليه كتابا بزيادة إدارة جاهل تدو وجنا دووئی چا اصل کے دلیل پارسو شرائط پکاری غایت شرع اصل کی کمال و تبدیل ہے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ عند فقه تعریف کر لے متقدمین پر ونقل شير الإمام محمد رحمة الله عليه أن معرفة النفس ما لها وما عليها أو بيوصل الفقه يبدأ عمل الذي تكسر منه لكن تكتبات يعني بديتك مصطلح تقدمه فقه أضع علم عقائد لنا علم التصوف لنا يفقه مصطلح كل لنا متناول كل دين دي ده كل دين تعريف دا تعریفنا غایه معلومی کی چاہایا معرفت النفس ما لها وما عليها چه کم شی نافعی دی نفس پار کم شی چه مزیلی دی نفس پار داغی پیجندر مطلب داری چه دا شرع غایه داری چه کمال دی نفس دا نفس کمال خبدی امور سر رائی عقیدہ سر رائی اخلاق سر رائی معرفت النفس ما لها وما عليها دا دین تعریف کرده دین دا غایه معلومی چه دین غایت کمال و تکمیل دی نفس چې ته په خپل کامل شي او د بل چا تکمیل هم راولي او کمال د نفس حاصلېږي په علم سره حاصلېږي نو د دې آداب دي یو تصفیه د نیت ته یو تقوا ده او بل ادب دی دا درې خبرې دي په کمال د نفس کې ده او تکمیل کی د بل چا تکمیل چې تراولې هغه کوم دی خبرې یو علم د مسالې یو حکمت عملی بل صبر کمال نفس حاصلې علم سره نو دې خبرې کې د یو تصحیح نه پکا چې نه په صحیح دیم نمبر کې تقوا پکا ده چې محرمات نه سیدان سره دریم نمبر کی ادب پکار نیت سنیت پکار دا عرص روایت کی مشکل کرا اس میں روایتی آگئی کر رہا ہے من جاءه العلم ومن جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الاسلام تو سنی باندې مرګ راغی په داسې حالت کې هغه طلب د علم کو او د سره پاره کوي ليحيي به الاسلام دی وبينه وبين النبيين درجة واحدة مقصد دا دے چې جدید پارسه دا سفر کوي او جدید پارسه دا سبق وي چې په خپل دین کو پیژنم او دا هغه مطابق خپل عقیده او عمل او خپل وکم او دا د الله د دین زبل چاته ورسو
ليظهره على الدين كله. نو نیت په صحیح ډول او دا نیت ضروري دی، خصوصا په دې علوم شرعیو کې ضروري دي. نحو اصح یو سړی وي، منطق یو سړی وي، نو که نیت صحیح کو چې دا دې لپاره موږ چې مبادئ علوم دي د کتاب او سنت فهم په دیوال موږ ته اساني نو دغه نحو اصح او منطق نه عبادت او دغه معنی بیان عبادت، دغه اصول عبادت دی. او که سره دا وایي چې نه زه د دې لپاره منطق یم چې اوچت منطقي شي نو څوک راته خپل شکوي یا شعل بیان تقریر کولی شي، شعل بیان تقریر کوي نه کوي. او دا فن نحو اصح د دې لپاره چې اوچت نحوي سفیشن چې بیا ټول ګڼ شي طالبان را سره ځینې سړی چې بلکانو باندې لاس راکاږي نو نیت خراب شه، لیکن نیت خراب شه خود آخرت نقصان خود چیزی نه کیږي ځکه چې دا خو یو فن دی، یو سړی ترکاڼي زده کوي د دې دپاره یې زده کوي چې زه دې شی مال په حاصل کړم زده دي او حرج پکې نشته. نیت صحیح کړه ثواب دی، که نیت صحیح نه کړه نو ثواب خو نشته لیکن سزا هم نشته. او په دیني علومو کې نیت صحیح کړه خو بادشاهي ته ملاوي، لیکن که نیت صحیح نشي بیا څه دي؟ بیا خساره ده، بیا تاوان ده، هلاکت. چې دې کې نیت صحیح نه وي هلاکت کوي. مشکات کې به دا تاویل دا حدیث راځي چې هغه علم به الله تعالی خپل قوي تر وبلي او خپل احسانات په شمار کې د دومره احسانات په باندې کوي تا د هغې په مقابل کې کوم شکریا ادا کوي. نو دې به کوي چې خدای پاکه تا پر ما تماشا نه وکړې چې ما خو د دنیا درسونه کړلي، دا مې کړلي، دا مې کړلي، دا مې کړلي، محنتونه ستا دپاره مې دا کار کوي. نو الله تعالی وایي چې دروغ دي زما دپاره کړي خو دي خو زما دپاره دې نه کړي، د دې دپاره دې کړي چې ما ته علم ویلی شي، ما ته لوی شخصیت ویلی شي. نو فرښتو ته الله تعالی حکم وکړي چې یې خپل مخې جهنم ته وغورځولی شي. نو د علم شان ته وګوره او د دې سړي کار ته وګوره، د علم څومره شان دی چې دې سره څه وکړو، د دې سره دې دا کار وکړو چې دا کوم ادب او کوم شرط هغه د دغه نه پاتې شو. الله تعالی راځي مشکل دی درې کسان دي، یو کس ته دا علم دی لیقال او تا چې کوم نیت په ځای کې راوستي هغه تا ته د دنیا کې ویل شي، تا ته خپل شخصیت ویلی شي په دنیا کې بل کې نیت صحیح دی نو هغه شی نه برابرېږي. دا نیت دننه شی دی دا اوس انما الاعمال بالنیات کې برابر شي، د دې چې نیت ټیک وي نو د دې ظاهر اثار هم برابر. دا تاسو لې شي چې محل راځي تقوا لپاره څومره دي وقت څه کوي فرق صيانت کوي او په شرع کې ځان ساتل دي دما یو په آخرت کوم شي چې د آخرت کې نقصان رسېږي هغه نه ځان ساتل دي چې دې تقوا او څه په آخرت کې نقصان رسېږي هغه یا د شرک عقیده یا ناکاره اعمال. التقوى في حقيقة ذلك المحرمات والسلام لك وذا دنياوي عبادة وقلت لعليك اتق المحارم فتنابض الناس المحرمات نظام ساتا فبدل لي شيخ او لي عابد شمار لكي او تقوى ده علم ده طوال ضروري ده علم مثال لي ده بادشاہ فجنده ده نكي بادشاہ ذان صفاة تبوالي صفاة زيوالي خالدین کی وړي دي کل کاغذ کی وړي باز وړي دي علم هغه ترا کوي چې هغه دې پاکیت دي هغه ته غلط خبرې دي. تقوا ضروري ده یو خو دې شیخ دې بالکل بالکار دې سوال شیخ هغه تعلیم خدام کار نشي کوي لیکن کدا چې بدره ہے چې اس نو حلال حرام څه پروا نه مثل تكثر عليه بسم الله فاجي نتشرع على كتاب كثر يوجد لي رشوة شغل لكن يقينا دعاغا دنيا کی دعاغا انجام ذلت لي مستعد دعاغا انجام دا ستلك الذين سنورش تبين في صفاء
طول خلق بدين بني رسول دا علم أدب غوالي نت صحيح غوالي تقوى غوالي وبل أدب غوالي أدب ستوي دارو فراجي ما يليق بالشخص أو الشيء يا هذا أفعالي شاء يحمدون ما يحمد من الإنسان يا ملكة تاسم من كان فيه عما يشيله دا عدد جو ملكة لتكاته ودم عباد سيدان بيت ساتليكيه ملكة تاسم من كانت فيه عما يشيله دا يوم ملكة لتكاته شين عيبته ودم عباد سيدان بسي خبر نتي شاقب دمان إطوان بسي ناسنتي شاقب دمان إطوان بسي باقي وقت بسي رفتار نتي بسي جفتار نتي شاقب بدسي ملكة بسي كيفية تنفس کی شاقب دمان يشيله نساكي بیت عدو او ددی تعلقہ دا عدد تعلقہ دا دماغ سرهم دا تجمنگو سرواستا دا دوستان سرهم دا تجمنگو سرواستا دا کتاب سرهم دا تجمنگو سرواستا دا دلکول سرطا دا عدد تعلقہ دا هر ایک پارا دا دا عدد دوستان عدد حضرت موسیٰ علیہ السلام غواقین معلومی هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا لبقى خبرنا تابع مدود سربي هل اتبعك لبقى تلمي فقط بجانب بتصور سنت تقشعي هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا كتابة قريتهم علم قدرين كتابة ما تقول تابع شاگرد تاویل شي استاد تمکیل شي تاویل استاد داغه خبره داغه عمل ټول کاږي نو روایتنا طالب مسعود ترکي او واقعي چې کوم علماء تقریبات او مقام د علم ورکړي نو هغه په عادت سره تقریبات او مقام ډېر کړه طالباني غبي سلب نشي دی لیکن چاره ادبي نه پاک پاغلب نشي سره دومره شاید د نورسي خلکو ته هغه د اخرت کې او ډېر خلک چې د انتها ذهنه لیکن د هغه باوجود هیڅ نه خیال نه کوي چې نورسي بیا د دې دوستان ادب دا په اهم شی په جایز امور کې حلال او روا امور کې دا خبره منل دا اهم خبره ده او کتاب ادب شو دغه د جماعت ادب شو دا اهم شی دی دا دې خبرې په کمال نفس او دغه د تکمیل غیر هم دې خبرې دي یو علم د مسله چلکه کوم مسله چې چاته بیانوي مخکې باندې ځان کوو خیر طریقې سره راځي مې یو په معلوم کې چې راځي او لږه مې او دا مختابي کول نه دی بیان ځان د کوو مخکې صحیح طریقې سره ځان کوو بیا خلق ته بیان غلط دی بیان کې ځان موږ گمراه کې څه کوو او په دې نمبر خدمت عملي په صحیح کې په آسان طریقې سره خلق ته بیان په سختۍ سره نه بیان خو هنر سره او دا الله تعالی د طرف نه ته هم دی او د پیغمبر اسلام طریقه هم نشي وقول له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى دا علم چې کوم دی دا حکمت عملي دا بل مسله دا چې د حق دغه کول دي ظاهره د مشقت نه غي باندې صبر کوي الله تعالی دې توفیق راکړي او دعا وکړي تعالی تاسو مبارک او څنګه دې تاسو ته الله تعالی د انتها کتاب الله تعالی کو راځي ثم بالسلام علیکم الله اتنا صاحب لما عمل نسيبه فعل بهم نسيبه لا العالمين وكراسم خناسان اللهم حسن مرادنا ويسر امورنا بجاه حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم لو كده حديث كم دمرة أهم شيء او ضرورت تزیاته ځکه چې عمل بالقرآن دې سنت نبیین کې نشي
او د رسول الله سلام د عادت او د سیرت تابعداري دی د رسول الله سلام د معلومو د حدیثونو کې دی نشي او په دې کې کتاب المصابيح اجماع او اثبات کتاب دا یو کار چې هغه په طریقه د اختصار باندې رفتار کړي اسانید حذف کړي او دغه سلوک په وجه او دغه حذف اسانید په وجه تکلم فی بعض النقاد بعض مفسرین او بعض ماهر علماء او بعض معترضین په هغه باندې اعتراضي تکلم کړي اگر چې هغه دا کار کړل نو خو څه دا خو غلط کار نه کوي لیکن ليس ما فيه اعلام كالاغفال وکم دې کې چې نشاندهي او خو په شان داغه باندې نه کنه په کوم شي کې نشاندهي نه مطلب دا چې کوم دغه خو مساوات خو نشته نو دې وجه دا نشاندهي کول لپاره فاستغفرت الله واستغفرت منه الله تعالی نه خیر طلب کو استخاره مو کا طلب توفیق مو کو الله تعالی نه مطلب دا چې ما ته خیر معلوم شو الله تعالی توفیق راکړ نو فاعلمت ما اغفله دا اوس خپل کتاب طریقه طرز د تفصیل په دې طرز باندې ما را کتابو کو چې کوم نشانه د پرخه هغه ما نشاندار وګرځو فاعلمت ان بينت ما بیان کما اغفله هغه شی چې د پرخه کوم چې د پرخه به بیان هغه څو چې هغه ذکر راوي په اول کې او ذکر د مخرج په اخر کې دا د نو بیان کړي ما بیان کړ فاعلمت ما اغفله او فاودعت كل حديث منهم في مقره ما کې هر حدیث لره منه د مصابيحنا هغه محل خپل کې ولید اصلنا د دې چې کوم اصل کې کوم محل هغه کې اصل کې دغه کتاب کوي دا کتاب اگر چې ماخوذ ده هغه نه لیکن احادیث هغه کوم ذکر کړی لکه هغه ول کې خو اجمالی طریقې سره خو بیان هغه کړو خو تفصیلی طریقې سره خو لیکن هغه خو هغه خدا دوه عنوان په هم مبحث کې لګي دا صحیح عنوان هغه د بخاری د مسلم د دوه یو حدیث ذکر کوي په کې دا او د الحسن عنوان کو دلینو سنن 40 حدیث ذکر کوي نو دوی چې ما هر حدیث ته مصابيح هغه خپل محل کې کې حکم محل چې هغه د کوم د اصول نه راټول کړو اصل کې لکه اوس حدیث کتاب الطهارت ته په بخاری کې په مسلم کې یا په دینو سنن کې هغه د کتاب الطهارت کې راغلی نو دوی هغه چې حدیث مون په کتاب الطهارت کې هو چې کوم اصل له هغه د مصابيح چې کوم احادیث راټول کړي دي نو هغه اصل چې کله خو اوس حواله ورکړي کنه یا خو اوس حواله ورکړي خو حواله نه دا ورکړي نو هغه احادیث چې د خیر چر د پلان کې کتاب دی نو په هغه کتاب کې د حدیث په کوم مبحث کې چې ذکر دی نو هم په هغه مبحث کې هو لکه کتاب الطهارت حدیث دی نو د حواله ورکړي په هغه باندې هغه د حدیث کتاب الطهارت کې خیر مثلا دی ما هغه حدیث په لکه کې هو بل حدیث په کتاب الصلات کې هغه په کتاب الصلات کې هو هغه نو په اصل کې چې کوم احادیث په کوم محل کې پروتو امام په هغه محل کې هغه مبحث کې هغه حدیث کې خو په خپل کتاب کې مصابيح احاديث خدرة في الكل دي وحوالينا هو ورکړي نو به حواله درکړي ته احاديث په خپل محل کې اصولنا چې کوم دا کله دا څنګه کې فاستو في مقرر او حديث کې هو څنګه كما رواه الائمه تحريف التغيير کې کنه وکړي سو فرق مې پکې نه جراوسي دا څنګه نقل دا حديث ان په خپل محل کې د اصلنا دا مبحث کې چې دا اصلنا هي کې څنګه نو ما هغه مبحث کې هو او په دې طریقې سره کما رواه الائمه المتقنون لکه نقل کړی حدیث لغه امامان جمع دي امام د ائمه المتقنون چې هغه مضبوط اتقان الامر احکام الامر دی یعنی چې هغه په علم کې مضبوط والثقات الراسخون او هغه ثقه عادل ضابط دی راسخ یعنی مضبوط دی د متقین د راسخ مطلب یو شان دی کم خلق چې راسخین په علم کې نو څنګه چې دوه نقل کړه او یعنی دې تحریف او تبديل نه هغه څنګه نقل کړي ما پای کې تحریف تبديل نه کړي لفظ نه لنه دی بدل کړي هم اقشان نه را نقل کړ او دي اصول دل چان چا نقل کړل او دا حدیث په کوم مبحث کې چې ما په هغه مبحث کې هو نو لفظ محفوظ ساته او دغه چې کوم نه مخرج محل له محفوظ ساته په کوم محل کې چې هغه محل کې نه کېو او لفظ کې تغییر تبدل نه کړ كما رواه الائمه المتقنون والثقات الراسخون فكتي حديث نقل کړو چې هغه امامان چې متقنون ان مضبوط په خپل علم الحديث کې او ثقات راسخون نو هغه چې څنګه نقل کړو نو هغه شان من طریقې سره دا حدیث ما رواغه او هغه مبحث کې خود اصلنا مثلا باندې کوي تاسو لکه مصابيح خو کتابون دا حدیث راغستې دي لیکن دغه د چانه راغستې دي چې چانه راغستې هغه اصل دی نو دا حدیث هغه په کوم مبحث کې لګولې دي هغه مبحث کې دا هغه مباحث خو دې جمع کړی دي کتاب الطهارت دی خیره کتاب ایمان دی خیره کتاب الصلات دی خیره
نو په اصول کې چې مصابيح د حدیث د کوم اصول نه درا نقل کړي پای کې دا حدیث په کوم محل کې په کوم مبحث کې وو نو په هغه مبحث کې ما دلته کې هو دا غنه بدل نه کړ او په هغه طریقې سره ذکر کړي چې څنګه هغه امامان متقینین چې څنګه نقل کړي حدیث ملي کړي دا حدیث یعنی دې تحریف او تغییر نه لفظ نه بدل نه کوم هغه شامل فاضل باندې ما ذکر کړ چې کوم دغه متقینین ذکر کړو هغه متقینین څوک دي ائمه متقینین ثقات الراسخون څوک دي هغه لکه مثل ابي عبد الله محمد بن اسماعيل البخاري دا رست صفت کی چری راشي دا د مضاف الله سره نه لګي دا د مضاف سره لګي مضاف کو مجرور دا مجرور هغه مرفوع نظر ابو عبد الله امام البخاري رحمه الله علیه اسم کنیه ابو عبد الله او لقب چې کمن مشهور سلور نبی یو سلکه سلور نبی سلور د پاسه سلورنی شلی کې پیدا شوی اشفق 500 کې فاصله امام بخاری رحمت الله علیه سلور نبی یو سل کې پیدا شوی د اشفق 500 کې فاصله خبره پوي سنه هجری کې دا اسم کنی ابو عبد الله او نوم او پلان محمد بن اسماعیل له بخاری نسبت او بخارا کې پیدا شوی اعل کې دا اورته لري او زين مقام خرطن دی سمرقند ته قرب کې غونه دی هغه کې دی فاصله دا څلور نبی یو سل کې پیدا شوی دی او شپږ 500 کې فاصله امام بخاری رحمت الله علیه لکه دا ائمه متقنین او ثقات الراسخین بیان کوي چې هغه ثقات الراسخین هغه ثقه هغه علما چې هغه عاجلان ضابطان دي او راسخ فی العلم دي ثابت په علم کې مضبوط کې او امامان دي مقتدا د خلق لپاره دا او متقنون دي متقن ډېر کلمې کې رسته پیدا کیږي حافظ متقن ډېر رسته پیدا کیږي دا پورا کامل مهارت ته حاصل شي پس هغه ته حافظ متقن وي نو هغه متقنین هغه ماهر خلق په روایت کې هغه څوک دي لکه امام بخاری رحمت الله علیه ابو عبد الله اسم کنیه محمد بن اسماعیل بخاری نسبت ده او بل وابو الحسين مسلم بن الحجاج القشيري دا د امام مسلم رحمت الله علیه وإذا دا لقب ده نجي ذكر كده لقب عساكر الدين ده او اسم كنية ابو الحسين ده امام نسب ده غير مسلم بن حجاج بن مسلم بن ورد بن كوشاد القشيري نشاپور خراسان کی بلدة كبيرة او دا عجمی ده په اعتبار ده وطن سره لیکن عربی ده په اعتبار ده نسل او ده نسب سره قشير دا عرب ولي قبیله لوی خاندان ده دا ته منسوب ده قشيري دا خاندان ده د نسب په لحاظ سره ده عربی ده او د مسکن په لحاظ سره دا غره دا عجمی دي نشاپور خراسان کې زیره دا قشيري امام مسلم رحمت الله علیه د پاسه یا سلور د پاسه یا شپږ د پاسه 200 سنه هجری کې پیدا شوی دی د پاسه 200 یا سلور د پاسه 200 یا شپږ د پاسه 200 سنه هجری کې پیدا شوی دی او شپږ د پاسه ما یو شپېته 200 کې وفات شوی یو شپېته 200 کې وفات شوی شپږ د پاسه یا څلور د پاسه یا د پاسه 200 کې پیدا شوی دی یو شپېته 200 کې وفات شوی یو شپېته 200 کې وفات شوی نو چې شپږ د پاسه شي کنه یې د 55 کال عمر شه اصل کم شنه 55 نه زیات جوړي نو یو شپېته 200 کې دا وفات اتفاقی دی او په پیدایش کې د غدری قول دی ذکر کړی یا د پاسه 200 دی یا څلور د پاسه 200 دی یا شپږ د پاسه 200 کې پیدا شوی دی شپږ د پاسه 200 کې سنه هجری کې پیدا شوی دی ایو شپږ 200 کې وفات شوی دی امام مسلم رحمت الله علیه دا له دیش داول بخاری او دین مسلم یا لك ابي عبد الله دا مثل بلان مثل ابي عبد الله ومثل ابي الحسن ومثل ابي عبد الله امام مالک رحمت الله علیه یو انس بن مالک صحابی دی او دا هغه صحابی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت کړی او یو مالک بن انس دا هغه مجتهد دی امام د فن دی او دا یا تابعی دی یا تابعی دی عام راجی قولدار چې تابعی دی د اسم کنیا ابو عبد الله دی انو مو د پلان مالک بن انس الاصبحي دی اصبحي تفسیر حمزه سره اصبحت منصوب دی دا اصبحي نسبه الى ذي اصبح ملك من ملوك اليمن احد اجداد الامام مالک دا هغه نکونی کې یو نکتر شعر نه هغه خپل نکته منصور دی دا امام مالک رحمت الله علیه دین کې پیدا شوی دی د ډېر مشهور دی امام حنیفه رحمت الله علیه نه کشر دی
د نور مجتهدین مخکې تیر شوي دي محدثین دا مجتهدین مخکې تیر شوي دي محدثین نو مخکې تیر شوي دي نو د درې نوي کې پیدا شوی دی دوی د پاسه څلورنیم شلي کې امام مالک رحمت الله علیه پیدا شوی دی او بیا چې وفات شوی دی نو یو کم شپېته یو سل سنه هجري کې وفات شوی دی یو کم شپېته یو کم شپېته نه یو کم اتیا یو سل سنه هجري کې نه اویا یو سل سنه هجري کې وفات شوی دی نه اویا نه یعنی یو کم اتیا یو سل سنه هجري کې وفات شوی دی امام مالک رحمت الله علیه دې کتاب کې دا نقطې بین سطور شته خدا دې کتاب کې ګډ وډ لیکلي دي دا د لمعات نه را نقل کړي غالبا هغه بیان کړی امام مالک رحمت الله علیه درې نوي کې پیدا شوی دی نه اویا یعنی یو کم اتیا یو سل کې وفات شوی دی یو کم اتیا یو سل کې وفات شوی دی په خبره پوهیږئ یو کم اتیا یو سل کې وفات شوی دی امام مالک رحمت الله علیه او نوم یې هغه ابو عبد الله اسم کنیه ده مالک بن انس الاصبحي یا لك ائمه متقنین څوک دي چې ابو عبد الله و ابي عبد الله محمد بن ادریس الشافعي د امام شافعي رحمت الله علیه دا اسم کنیه ابو عبد الله ده او نوم د پلان محمد بن ادریس ده او شافعي منصوب شافعي تر کتر ما کې چې احد اجداده نکون کې یو نکتر شوی احد اجداده دا دغه تابعی دی احد اجداده نکون کې دا امام شافعي رحمت الله علیه یو سل 50 کې پیدا شوی دی یو نیم سل کې او وفات شوی دی څلور د پاسه 200 سنه هجری کې دا څلور د پاسه 200 سنه کم کال کې چې امام مسلم رحمت الله پیدا شوی دی نو پیدایش دی امام مسلم رحمت الله د کال او د وفات یو دی نو دی وجه نو راجح قول لا دی چې شپږ د پاسه نه دی بلکې څلور د پاسه دی یعنی څلور د پاسه 200 سنه هجری کې د وفات شوی هغه د امام مسلم د پیدایش سم دی نو د پیدایش امام شافعي رحمت الله یو سل 50 کې پیدا شوی دی او څلور د پاسه 200 سنه هجری کې امام شافعي رحمت الله وفات شوی دی نو لکه دیش و ابي عبد الله محمد بن ادریس الشافعي و ابي عبد الله احمد بن محمد بن حنبل الشيباني دا امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه اسم کنی ابو عبد الله ده انم نسب ده احمد بن محمد بن حنبل ده نکته منسوبی احمد بن حنبل منغو احمد بن حنبل کې ده نکته منسوبی اصل کې پلار من کې محمد ده خدا کله کله نسبت کې یو راوی مشهور شي هغه ذکر کوي احمد بن حنبل نه احمد بن محمد بن حنبل له ودل کړه ته اوسه په نکته نسبت باندې مشهور شي و ابي عبد الله دا بل ائمه راسخین کې ائمه متقنین ثقات راسخین کې ابو عبد الله شه هغه څوک چې احمد بن محمد بن حنبل شیبانی نسبت الى قبيله دا قبيله ته منسوب دی نسبت الى قبيله هو المروزي دا بغداد کې پیدا شوی دی څلور شپېته یو سل کې پیدا شوی دی څلور شپېته یو سل کې پیدا شوی دی یو سل 200 کې وفات شوی امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه یو سل 200 کې وفات شوی یا لکه وابي عيسى محمد بن عيسى الترمذي یا لك مثل هغه مخکنی مسعود لاندې وکي بل ائمه متقنون ثقات راسخون لك ابو عيسى دا امام الترمذي رحمت الله عليه اسم کنی ابو عيسى او اسم محض او د پلان نکي نوم دا غره محمد بن عيسى ترمذي دا علاقه ته منسوب دي زیات منسوب دي اعلان دا مدینه قدیمه ده په طرف ته جهون باندې دا اوسم دي دغه طالبان پکې دا غي ناراضي دا ترمذی دا نسبت هغه وطن ته غره خي لکه نشابوري هغه وطن ته کلی ته نسبت ده دا شن کلی ته نسبت ده امام ترمذی رحمت الله علیه اسم کنی ابو عیسی او نوم او د پلان محمد بن عیسی او دا ترمذی دا دغه منسوب ده د پیدا شوی د پوره 200 سنه هجری کې او فاشر نه او یا 200 سنه هجری کې او فاشر نه او یا 200 سنه هجری کې امام مالک رحمت الله علیه نه او یا یو سنه هجری کې فاشر ده نه او یا او 200 سنه هجری کې فاشر پیدایشي 200 کې امام ترمذی رحمت الله علیه او وفات نه او یا 200 کې یو کم اتیا 200 کې وفات شوی امام ترمذی رحمت الله علیه و ابي عيسى محمد بن اسماعيل محمد بن عيسى الترمذي او بل او ابي داود دا سنن کې امام ابو داود رحمت الله علیه یعنی مثل فلان کې مثل ابي عبد الله ومثل ابي وفلان ومثل ابي داود سليمان ابن الاشحث السجستاني ابو داود دا ابي داود دا اسم کنیه سليمان بن الاشحث
دغه شپلار او دغه نکش او سیجستانی دا څه شي کلی ته نسبت ته سویل کلی پاسه بکسر سین او يفتح بكسر الجيم وسكون السين نسبت سلی کله سيستان من نواحي هرات من نواحي هرات من بلاد خراسان من بلاد خراسان ٹھیک ہے دا نسبت مکان ته سیجستان دا په دغه امام ابو داود دغه پاسو 200 کې پیدا شوی دی او 15 او 200 کې وفات شوی امام ابو داود دغه پاسو 200 کې پیدا شوی دی او 15 او 200 کې وفات شوی دی 15 او 200 کې وفات شوی امام ابو داود رحمت الله علیه وابي داود سليمان بن الاشعث السيستاني وابي عبد الرحمن احمد بن شعيب النسائي دا امام النسائي رحمت الله علیه لکه دا شان دا احمد نوم دی شعیب د پلان نوم دی نساء دا د کلی نوم دی دا نسبت کلی ته راغلی دی کلی ته نساء وي نساء وي نساء دا امام نسائی رحمت الله علیه دی دا امام نسائی رحمت الله علیه 15 200 کې پیدا شوی دی 15 پاسه 200 کې پیدا شوی دی او درې د پاسه 300 سنه هجری کې وفات شوی دی رسول وفات شوی دی درې د پاسه 300 سنه هجری کې وفات شوی دی امام ترمذی رحمت دا امام په 15 د پاسه 200 کې وفات پیدا شوی دی او درې د پاسه 300 سنه هجری کې وفات شوی دی امام نسائی رحمت الله علیه خبر باندې پوهیږي اول وابي عبد الله محمد بن يزيد بن القزويني دا امام ابن ماجه رحمه الله اسمه كنيه ابو عبد الله محمد بن يزيد ابن ماجه القزويني محمد بن يزيد دا دې کې دا الف شتا دا کوم حمزه الوصل چې کوم دا په کتابت کې شتا دې کوم نسخو کې چې نه دي لیکل نه غلطي کړې چې نه دي لیکل دا لفظ ابن چې ما بین علمین متناسلین کې راشي نو الله کې حمزه لکه څنګه چې په تلفظ کې ساقطيږي نو په کتابت کې هم ساقطيږي البته وې صدق په ابتدا کې چې راشي د کرخه په ابتدا کې راشي نو هم حمزه لیکل کېږي لیکن اگر کې ویل کېږي نه یا لکه مثلا دخل کلی دی دا والا چې پلار موري لیکن دا غول کلی چې لکه زوی پلاری دا ابن د دې منځ کې راشي اګه مور لکه عیسی ابن مریم کې عارف لیکل کېږي مور دا نه کې به لیکل کېږي خدا ما بین علمین متناسلین کې چې راشي دا لفظ ابن په ستر کې نه راغله او دا صفت واقع شي ما قبل لپاره خبر نه واقع شي شکونه دي پکې ته په هغه کې دا حمزه لکه څنګه چې په تلفظ کې نه ویل کېږي بیا په کتابت کې نه لیکل کېږي دا دي څنګه دي بل کې دې صفت نه ما قبل لپاره یاد ساتي غره خي دا محمد بن يزيد دا بن ماجه دا ابن ماجه ته په کار دا د محمد صفت دی دا يزيد سره نه لګي دا محمد بن يزيد د مخ سره لګي دا ما بین علمین متناسلین کې دل کې نه راغلي دا ماجه دا د یزید پلار نه دی نه مور دا دا د شرشوره چې محمد د امام ابن ماجه د نسبت دی مور ته نسبت دی پلار ته نسبت دی نو محمد بن یزید چې محمد بن یزید محمد ابن ماجه دی دا ماجه د مور نوم دی مثلا باندې په خدا دو نسبتونه باندې مشهور شوی نو دا د ما قبل لپاره صفت نه ده د لری لپاره صفت دی کړه ابن لفظ دا ولیکي خو نه په تلفظ کې لیکن لیکي په خط کې ورخه دا په صحیح نسخو کې بلی کې ناری کتاب کې هو چالي کله نه ابو عبد الله محمد ابن ماجه دا ابن ماجه دا د محمد صفت محمد ابن ماجه لکه څنګه چې یزید زیر نه د ماجه زیر د یزید پلار دی دا د دې مو یې چې یزید چې خدا خاوندې دوه د دې نه چې یزید چې خاوند هغه دا زیر ده چې زیر نه بیا خو نکاح نه کړی مثلا باندې پوهیږي دا ابن ماجه دا محمد صفت دی قزوینی نسبت الى بلدین یا لکه ابي محمد عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي دا ابن ماجه شریف تاسو ته مو چې امام نسائی هو 15 پاسه 200 کې پیدا شوی او درې پاسه 300 کې وفات شوی امام ابن ماجه نه د پاسه 200 کې پیدا شوی درې آیا 200 کې وفات شوی نه د پاسه 200 کې پیدا شوی درې آیا 200 کې وفات شوی نه د پاسه 200 کې پیدا شوی امام ابن ماجه او درې او یا 200 کې دی وفات شوی درې او یا 200 کې دا نقطې بین ستور زما په کتاب کې غوډه وړي غونډي خو دغه شان دي لمعات خبره کوي او بل لك ابي محمد عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي دا امام دارمي ابو محمد اسمه كنيه او عبد الله بن عبد الرحمن نسب نوم دي او دارم دا خاندان دی دارمي په کسری د ری سره امام دارمي
مسئلہ باندې پیږي تاسو دا صحیح لیکل څه نسبت لیکل الى داري من مالك بطن كبير من تميم من څه تمیم خشانه ټیک دا نسبت بني تمیم نه لوی چې کوم نه دغه خاندان دی کې دارمی په کثرت درا سره دی امام دارمی دا امام دارمی یو اتیا یو سل کې دی پیدا شوی دی یو اتیا یو سل کې دی پیدا شوی دی 55 200 کې دی وفات شوی 55 200 کې دی وفات شوی 55 200 کې دی وفات شوی یو اتیا یو سل کې دی پیدا شوی دی یو اتیا یو سل کې دی پیدا شوی 55 200 کې دی وفات شوی دا کته دي نو ټکو کې خلاف راغلي علماء د قشن لیکلي دي ګوره خدي امام دارمی دا یو اتیا یو سل کې پیدا شوی دی او 55 200 کې وفات شوی دی امام دارمی او دا اینوم دی محمد داری وابل حسن علی ابن عمر الدارقطنی دا امام دارقطنی اسم کنی ابو الحسن دی علی بن عمر دی او دارقطنی دا محله دا محله